ملګرو دغه نوی نظم د مشر منظور پښتون په یاد کې تاسو ټولو پښتنو ته ډالۍ په دغه هیله چې تر پایه راسره واورئ او مخکې شیر کړئ. د نظم عنوان دی زما منظور جانانه. بیخي به نه کوي افسوس منظوره، کوو د هر شهید تپوس منظوره. راټول دې کړه خواره واره پښتانه، ټول دې راویښ کړه دا اوده پښتانه. سر دې ونه لګاو بالښته یاره، تیره په تا شوه څومره سخته یاره. د هر پښتون په زړه کې خښ جانانه، د تکلیفونو سره مخ جانانه. سر قربانۍ په خپل وطن منظوره، د هر پښتون په غم غمجن منظوره. سر قربانۍ په خپل وطن منظوره، د هر پښتون په غم غمجن منظوره. د وطن مینه کې او تر لاليه، قربان له تا شه زما سر لاليه. د هر پښتون د زړه ټکوره یاره، ته اشاره وکه بیا ګوره یاره. زمونږ ورک شوي خلک چا وړي دي، د هر پښتون د کوره څو مړي دي. په دیر او سواد وزیرستان کې یاره، زمونږ په ټول پښتونستان کې یاره. په باجوړ او پېښور کې یاره، د پښتنو په لر او بر کې یاره. هره کوڅه کې دماکه شوې ده، په څه ګناه دغه لانجه شوې ده. زمونږ په ټول وزیرستان کې یاره، په باجوړ او پېښور کې یاره، په پښتنو په لر او بر کې یاره. هره کوڅه کې دماکه شوې ده، په څه ګناه دغه لانجه شوې ده. مونږ د هر یو سوال جواب غواړو، په خپل وطن کې انقلاب غواړو. یا خو درېمګړی یا جرګې ته سیبه، مونږ سره کښېنه فیصلې ته سیبه. مونږ په غور واوره امن غواړو، مونږ په خپله خاوره امن غواړو. مونږ په غور واوره امن غواړو، مونږ په خپله خاوره امن غواړو. پښتون د جنگ په لارو نه ځي یاره، بس که مونږ پرېږده ستا پې څه ځي یاره. د یاندې خپو ته ښکته کېږي، یو لوی پښتون قام تباه کېږي. دا څه روان دي او څه کېږي، زړه مې نری نری خوږېږي. د پښتنو لاشونه سیند راوړي دي نه، د پښتنو لاشونه سیند راوړي دي نه.